محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. وإذ قال موسى يا كاغجو موسى عليه السلام لأهله بيبي خبلتا أهل مانا بيبي إني آنستو ما لدر دي دير لدي إناس داس يقو فرق إناس عمل لدو ہے جسرے داس لدر دي اور شکتو کو ششکے یہ داس اندیما لداس اندیما لداس اندیما نظر لدا ریز دي دا فوکس صحیح اور لدر دي دا إناس ہوئی دے عمل تا استیناس ہوئی چی اوینی اغل تا غشے اغی تا ایناس ہوئی صحیح نو بے اکیر لگی چی نظر میں فوکس مار تا نیراتے اور تا انی آنستو نارا مانی دلے دے اور دیر لگی ساتھے کم ملنا بے خبر تو اس دے دا مدین نرا روان چھتا دا مدین نا دا شعیب علیہ السلام دا وطن نا او تل چھتا ایجپتا مصر تطلل نو پس سہرارا تل سخت یخنیوا زل جپڑ ورطا موبائی تا تو سوائی شپیچ دا باران بیو تور تم بیو گرا اللہی بیو سیلائی ورسرا نو مگا دیتا زل جپڑ وائی سیدا اونے ورسی کی ورسرا توفان مگا تا پسو کی زل جپڑ نو دا زل جپڑ دیگر تور اشپاوا یخ اشپاوا دیا پس سہرا کے خو مستقل لار نہیں اخو دخل کو قدمون لار جوڑا گری مجھے باران ہوشی بیا لارم نہیں یو تے لار خطاوا اڈو ڈائریکشن وقتنو معلوم چھے مصر تا طرف کرو دے یوا او دوی مدا چھے سخت اخلیوا دا اور وقتوں ضرورت لیل گرم شی گاڑا تا خرین دے دکھ او درے مدا چھے بی بی دا پرگننٹ و حاملہ وا او اگیتا دا بچی دا پیدا کی دو درد مشروع شی صحیح پیغمبران اللہ تعالیٰ دمرا زیاد تکلیف نا ورتے وہ جس سمرا تکلیف زیاد سی نا دمرا تو مقام و مرتبہ مدوئے ورکی گورا دے تکلیف نا آتے تیرے اپا دکا پھر پیغمبر تھا سمرا لوئے مقام دے دنیا کے بد مقام دے مقابلہ کونے سے صحیح وَإِذَا قَالَ مُوسَىٰ يَا كَاغَجُوِ مُوسَىٰ عَلَيْهِ السَّلَامِ لِآلِ آلِ قَلْبَ اُس دا سہرا کم سارا ہو نو دا اُس سارا ہے سینہ سینہ ڈیزر سے ہوئے گا سینائی ڈیزر سے ہوئے گا سینائی ڈیزرٹ ہوئی ہوئی نو سینائی ڈیزرٹ بانے روانو دکھا سینائی ڈیزرٹ کی یہ ورکوٹے ہوندے ماؤنٹین دے گئی تو وہی تور سوئی ہوئی کوئی تور نو دکھا دے دارنا ہوتا انی آنست نارن وے مالی دلے دے یو اور دے لے ساتھی کم منا در جرا بولم تاس در دینا بے خبریں سے اطلاع او نیوز یعنی اور کو باسی نمت بلی جی سوک بمی دلتا ہے سوک بات ویز اچھا کہ کیلیفورنیا کو دے چھوڑ پکے لگے دل رہی ایک بدار تا سوکو سی کی نا غیب اور بن کری سو پخی یا سو نظمین نا لار خطا دا انتنا باغا نا کم از کم سا ڈائریکشن او انفارمیشن او اطلاع کو بگیرا اوڑا چھے مو گئے نا مصر تا سو دے مصر ڈائریکشن کمی ہوتی ساتے کم منا بے خبرین زر چرا بوڑن تاستا من آبدا زائنا بے خبریں یو خبر و اتدا اواتے کم یا براتر کم تاستا بشہاب قبس شہاب وی لمبیدا او قبس مانا چھتا بول پور دے آبا جنہیں پور بنی گی او تو اور تکل سخص یا خشاک کنی سی او ابھی نم تک دیتا وی قبس بشہاب قبس یو بل لمبا لعلکم دیر پارچتا تو تستلونا گرم شیور کا اس دلہ مانا دیتا بولو چی دا سرے یہ اور کی دار مرکنی کیا خنائی کیا اور زمان کو دیہات اس کو یعنی پکے بلا سہولیات رہا ہو پدی کلو کی خدا سہولیتوں نے نو نغصب و سار وقتی جی مانزن با زمان لکھو اس سار وقتی مانزن رہا گئے نو بس در پہ نگری دا یو اور میں سندہ سے باہر میدان کی گئے اللہ ملکہ دا سے گئے اور دائی امان کو اردن دا سے گئے صحیح نو گرم بش گئے بلکہ دمون کو تنکی و ضرب المثل بیٹے رفع پیخنی وا ایو بڑھائی وی اور تا پاکی ناس دا وا نوچے بدن گرم شا اسی پڑھو کی خوبی در نوچے بدن گرم شا وی یا خدای ما پدوارا جیانا بے اورا مکی بڑا جانا مر رہا کی
لعلی آتے کمنا شاید چراوڑن تا سمن حاد دغیونا بے خبرن سخبر او آتے کم یا راوڑن تا ستا بے شہاب قبس یو بل لمبا لعلکم تسطلونا دے دپارا چی تاسو زان گرم کئی فلما جا آہا پس کل چراغ موسیٰ علیہ السلام ہاتھ اوڑتا نو دی آواز و توش امبور کا من فی الناری امبور کا دی خبری چی برکت ورکر شوی دی منع جاتا فی الناری چی پا اوڑ کے دی ومن حولا چا پیر دور ندی نو پا اوڑ کے دی منع موسیٰ علیہ السلام اوڑ کے نو بڑی روز ہوتا اوڑ کے نو بڑیر کلوز وردہ ومن حولہا اردی اوڑ دا چاپیر چھر چھ سمرہ لے دا اللہ تعالیٰ بابا کھر کر رہے تب چاپیر چلوئے ہو ما حول وَسُبْحَانَ اللَّهِ اَبَاكِدَ اللَّهِ تَعْلَىٰ لَا رَبِّ الْعَالَمِينَ چِ رب دا مخلوقات دیا موسیٰ وے او موسیٰ انہو خبر دادا ان اللہ یقیناً ان اللہ ذو اللہ یما العزیز دا عزت و دا غلب مالک الحکیم دا حکمت مالک نو دادا اللہ سمبل دے دا اور سے تب خیر کسی شیر دادا اللہ نشانی دا وَعَلْقِ عَسَاكَ اس موسیٰ علیہ السلام بلدہ تفسیر داستا پیشہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم لکھا رہا یہ لڑکے ہوا سر یہ اس سکھ ہوا سر او دا غیلہ خلق دا سکھا صحیح یعنی یہ خدا سے نا یہ دا غیلہ دو سان کے لئے دیمی اس کے والے لاس نہیں نموسیٰ علیہ السلام سے بے بے دا لاس کی لسے دی نموسیٰ علیہ السلام اپنے غیلہ مالا کڑا دا جسے کل گھڑی کسی سروم ساروی سروم ندارا سرائی او دے بانے کرا صادر واچہ مزان تصور قومی لاخری صحیح موسیٰ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ویسی دا امسا اللہ لکڑا دے زمکی دا اغردوا وَعَلْقِ عَصَاكَ اغردوا دا لکڑا دے فَلَمَّا رَآهَا پس کلت موسیٰ علیہ السلام اکتا دا عصوا تحتز دے حرکت کو منڈے والا زلیدہ کعنہا جان لکڑا چی پیرے ماروی جان یو نرے ماروی او دستر کی پر رب کے دستر وہ لپناشی مونگورتا پیرے ماروی عرب وردوں پیرے ماروی دیر تیز بھی سو کو تا چمچما ہوئی تا چمچما ہوئی نو اگر تم را تیز ہی از آن مطابق دا مشہور دا نو دا سیدہ نا او دا مشہور دا وہی مار دا سمکہ لار رو گئی مار دوئی سکے سمکہ وڑا لار رو گئی چی انسانی او گوڑی بس شک دم چلتا روشی نو اگر دکے چاہ تم را تیز دے چی یا تو دیزا یا بیس لخ دی صحیح نو جا دیس پی اٹی دیر مرے اور دیر خطرناک مار دے گا صحیح او دیزا اللہ تعالیٰ ہوئے جان نمی نو دہ نرے مار دے دغس دہ نرے مار دے دغس او بل فصولت ال سورہ الشعراء الشعراء کیلئے آیت نمبر یو جیسے دو دیش دیر سنش آیت نمبر دو دیش فالناسا و دو غردولا اسواق بدا اولی کتا فیضان یانا گانا دالکرا ثوبان مبین یولو یا اجدہا و ثوبان اجدہا فیتان بھی کتا صحیح ورطا فیتان توبان اس پیتان سن یا بداوی تو منو نہیں صحیح مدد دے ہوگی چھے پیتان شب او اللہوی جان شب نو جان مرے لے پیتان کو لے نو بازی مفسرین وئی چھے موسیٰ علیہ السلام بکلہ دا ڈیزائر او دا خواہش کو چھے پیتان دے جوڑ سی نو بس پور گئی نو سر متصل با پیتان شب چھے دا موسیٰ علیہ السلام خواہش بداو چھے جان دے جوڑ سی نو جان بشب دا تحقیق نہ دے اصل تحقیق دا دے چھے دے وہ با پیتان خوچھے سنگا بے گراؤن ٹچ کر یہ لوئی پیتان باتے جوڑ شو خوچھے لکڑا بس مکے دورہ سے رہا نو لوئی اجدہا باوا خود تیز با تم رس گلے دو لکا جان سے سنگا تیز گلی حالانکہ اجدہا آزل دین شکی او پزائی او بلا پتائی صحیح اگو فساد اس دو بیم دے ہوگا بس پڑے گئے تو منگا پدی وطن کے دا سواب پیر پڑے دا میلی میلی لگی نو اگر تالا حکیمان مکیمان رہ دی ادوائی میں جلس صحیح
صحیح نہ ہوئی طرف بدا پیٹائی کے پوچھی ہو تو یہ بدا یہ عذاب اور طرف ہو رہی وال قیاسا کا او گرد و لکڑ اکبر دی فلما را کلے چولی ددا تا تسو دے حرکت کو کانہا جان دھد پیسو دا سانا نمتا یسا کانہا جان لکتا چ جان دے نو اللہ تعالیٰ ہوئی چھے کلپ دیز مکی تور پریوت نو او بدا سے لکا صوبات لکا صوبات لویا اجدہا او حرکت بے دمرا تیزو لکا جان حرکت بے دمرا تیزو لکا جان تا تزو حرکت بے کو کانہا جان لکا جدا جان دے واللہ مدبرن اگرزد موسیٰ علیہ السلام مدبرن شاک ان کے ولم یعقب او تاقیب نکدامار ولم یعقب مانا تاقیب نکدامار انہیں پکار جب اپسی اور روان پر ہاں نو اللہ تعالیٰ ومن وردوے جی یا موسیٰ لا تخف یہ ہے گا ماں بلدہ اللہ ومن جی اقبے ماں کی راشا ولا تخف یہ ہے گا ماں علمی یقیناً تو لا یخاف نیرے کی لدیا ما خسا المرسلون پیغمبران الا من ظلما آسو کیلئے ظلما چچا زیادے کرے ثم بدل حسنن من ظلما ثم بدل حسنن او تبدیل کرے حسنن نیکی پا بدائے بانے نو نیکی پا بدائے بانے باید چی فتری تو دے فطرت تقاضا داوا چھے دے موحد ہوئے پا اللہ ایمان ساتھ لے خدا آبا فطری توحید پشت بانی بدل کرے فطری توحید سے کرے پشت نزد آلہ درجی زبن دے اللہ تعالیٰ و توبے چھے تو خو موحد سڑے عمل دے صالح دے تو رہے زمان دربار کے یہ را آلہ چارہ فکار دا چھے چاہ شرک کر دے جو اس بہوں بائیں گھنڈے رہا ہوتی گی خود بگے دبنی ثم بدل حسنا بعد سوء او بیائے بدل کر دے حسنا نیکی بعد سوء بعد سوء ببدائے بانے فہنی غفور الرحیم یقیناً زبخن کے ارحم کون کے وادخل یدکا اداخل کلاس پر دے فی جیدکا نوزموں کو جیب دے دو یا دے لو مجھے کمی سامان اچھا عربی کی جیب دے گریوان دے بیش تازید سوائے گریوان دی گریوان تا وَعَدْخِلْ يَدَكَ عَدَاخِلْ كَلَاسْ بَرْدِ فِيجِ دِكَ پَگْرِوان پَرْدِ تَخْرُجْ بَيْبَاءَ رَوْزِ بَتَا تَقْسْتِن مِنْ خِیرِ سُوِن بَغْیِرْ بَسُطُورْ وَالِنَا فِي تِسْرِ آیَاتٍ زَا فِي تِسْرِ آیَاتٍ فَنْهُ مُعْجِزُ كَيْلَا فِرْحَوْنَا فِرْحَوْنَا وَقَوْمِ قُوْمْدِرَتَا نو نہ موجودے حالانکہ موسیٰ علیہ السلام سرہ نور ہوں گے نو دو خدا شکل یو مار جوڑے در نمبر دیں دالاس چکلے میں قیمان دیکھو گو اے دا سے بیوردن نکو اب باہر بار دا سے پاکی دبا دا بردنے در کہ نور ہوں نرنا بے کولا نو دا یو دیو موجودہ او دیو موجودہ سورہ یونس آیت نمبر 88 وقال موسى عليه السلام ربنا ورب ثمود انك اتيت يقينا تاورد فرعون تا وملأه سردارا داوتا زينة خائص الدنيا حكومت خائص الدنيا مانا حکومت نو خواہش ہوتے سے کبھی رشی چھ سڑے فل پروٹوکول کی راؤں جی صحیح آپ پروٹوکول والا وقت ہو لانی آئی وقت پاک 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 صحیح او مخی کی موٹر روانشی روز دور پسی روانشی دے پا موٹر سیکلے روانی آخوا موٹر سیکلے او کسڑے دیر گھٹی دے پاسا بھی دائی کپلے روانی چھ برا نیسی اس پل آتا آرام دے دشتو
ربنا انك اعطيت فرعون اس ما بخيال صدق كل دنيا كده حكومتنا غير غم شويه حکمرانان چې سره په خطر دي ما په خپله دنیا کې څوک په خطر نه شته الله اکبر ربنا انك عاتبا و رب زمونگا یقین تا ورکل فرقون تا و ملعو سرداران دا تازینتا شایست دنیا یعنی حکومت و اموالا مالنا دے فی الحیات دنیا پجوند دنیا کی ربنا و رب زمونگا لیضلوا عن سبیلک عاقبت دادے چی دیب خلق کمرا کئی دلار استانا چی چا سر حکومت دے او مال دے ورزرا نو اس چی چا تا قدرت را دے او دے بدتمیزا چی قدرت را دے ملا دے او دے بدتمیزا نانجام کسی ظلم زیادے خلق کمرا کول چی چا لے مال ورغے او دے بدتمیزا نو دا اغم آتے او دے عذاب دے ایون دا چی چا علم تک او دے بدتمیزا اغم او دے عذاب دے صحیح یعنی دا ټول شینه تمیز غواړي ټول شینه چې تمیز نه وي نو نه دغه سړی علم ضایع نشي نه دغه سړی مال ضایع نشي نه دغه سړی حکومت ضایع نشي بد اخلاقی کوي دا صحیح ربنا و رب زمان اصادی بابا دی راجی پا خبرہ کرے دا صحیح ویدی میچ بے عدب را علم فن عام روختا بے ادب را علم فن آموختن دادنی تے غصب دستے رازن داتے حسین کم ویچی بے ادب را علم فن آموختن دادنی تے غصب دستے رازن وی بے ادب بندل علم او فن ور خودل دادا سی دی لگا غلل چپلا سی اسلحہ ورکی چاپو ورکی مغلہ خود چاپو ورکی نو خلق انتا کری نو بیت بدتمیز بندہ دا علم وفن ور خودل تا خود بیڑا کر کری دا دی وجہ دا ہر قسم علم دا پارا ایتکس او مورالٹی دا پا شریعت کی بنیاد دے یعنی گڑا کرے باید چی ایتکس او مورالٹی دی بھی کہ انجینئر یہ باید چی ایتکس او مورالٹی دی بھی کہ سائنس دان ہے باید چی ایتکس او مورالٹی کہ ملائے باید چی ایتکس او مورالٹی دی کہ محامی و قانوندان ہے باید چی ایتکس او مورالٹی دی ادروائز چھے پا ڈاکٹر کی اخلاقیات میں خوق اصاب دے صحیح کہ پا انجینئر کی اخلاقیات میں خلق بے تبا کرے چھے اخلاقیات میں گنش دے اگر اس پر کمی کی جدا بیٹھے تو چا بیٹھا کرے صحیح اگر ملائے کی ایتکس میں ناغب حق کو ایمان بیٹھا کرے چھے اخلاقیات میں گنش دے خلق کو ایمان جنا جا بس صحیح شکر نو اور زاخ ویل تکول نو تاسو چې څه پاره غلیا او بشر خدمت ته راغله هغه ټول ځل کې تا دا په ټول دنیا کې بدل شي او دا سیکولریزم په داسې عجیب شي چې سیکولریزم په اخلاقیات کې نه ساتي دا د څه شي دی what's good for you ستاره پاره څه شي you have to decide صحیح نو په ځای کې څومره کې نمرې کې څنګه بل جام دغه څنګه نو ایتکس ربنا فسادا اموالهم او رب زمونگا دخل في التنبي اس مدر الدنيا كي انتبه في النقوة شوية شرطلي بلکه زمون قوة تاني زمون بدا صحبه اي او ملسل بشو ازدر بد قسمتان ايو داكتر هندو انسر غلقه هندو انا موسي نا او سمجده ناقا هندو او سرور پینځه ډاکټران په هغه جسې هسپتال کې هغه پکې مسلمانان اوس هغه هندو چې وو نو هغه به د هسپتال د ټایم نرستو دا نور خو به خپل کلینکونو ته لاړه نو چې کلینک کې به مریض کته مازیګر نو $200-$300 فیس پې صحیح او بیا به وي دا اوس یعنی مینز ټیسټ وکړه او دا لړسلې بټلې وکړه او دا فلانکې وکړه فلانکې هغه هندو ډاکټر چې وو نو هغه به د هسپتال په کمره کې ناست د ډیوډیانه به نو خلک به ورنر ورته نو هغه به لس روپۍ دی لس روپے میں دے بس نہیں اور جی ٹیسٹ میں ہو نہ اسپتال لگو نہ وہ دل لے بچے تر اسپتال لے بچے جا الدبا دبی دور ہوا فارم داخل کی نو اگر بتا لے بچے ٹیسٹ کی یا ایکس رے بدلو کی 300 روپے معنی سو ایکس رے پر 200 روپے نو صحیح نو ما بھی الدا کا ڈاکٹر صاحب اتفاق کر کے اوپر جو جمع ما اس خدائی تو پوری
بس داسی ملاقات کرا
چھ پوونو کی ولوش نہ پاڑا پہ نہ خودا نو فصل تبس نو چدا ختم شو والقملا اسپجے اسپجے وان پشتو کی چھ نو پسر پشتو کی نا کالی بے پو بکس کے پراتو ڈریسز چھ بے رواز تب نوی کالی اب اس پر نکلو صحیح کمبل بے رواز تب چھ پی بے زبان چلا اب اس پر نکلو صحیح چھ بیٹ کا برابر بیٹ کا اس پر جڑا بھی عذاب شد وَلْقُمْ مَلَا أَسْبَشِ وَالدَّفَادِقَ أَچُنْگَشَان چنگش مومد چند قوید ہے تو چنگش میں وَالدَّفَادِقَ وَالدَّمَا أَوْنَا انو دیبا او وشا پاکتا یا بے بے جنیبر پاکتا یا بے بیس پاکتا یا بے افغانی پڑا پاکتا یہ جی بے پوک کا حضور در طبیعت اجر پر پریش بھی گیر آوات آٹومیٹک دیبا ترانسفارم شکوی نکی اشیاء بوئی نکو بد نہیں بدل جائے صحیح نو جی سرے دور ادانس پلے تو دور از پاک لے ہوش اچھا سوا خورتا پر ایک تکین ہاں ہاں سے کیے نو دوی بار ادا نمبر وار یو با ختم شکو بل برا دے ذکر دوی بار دا ہر عذاب پر موقع موسیٰ علیہ السلام ترا منڈا ہوا دا کہ بے اقضائی تا ہوتا ناکار رہا بند آسان موسیٰ علیہ السلام بھی سلی زامن کی گئے بے آو موسیٰ علیہ السلام بھی اقضا ہے نو داو بیا شیطان آنکھ نو جو بلو پر آ رہے ہیں نو بیا بات ہوئی جی موسیٰ علیہ السلام بیا دعا ہوئی جی نو بیا بات شیطان آنکھ آیات مفصلات دا موجزے وے مفصلات وقفی وقفی سر یہ کے بات دی گئے رہے مفصلات مانا یو بلمسی ایسا بخشی دارت دیر کافی وقت ہو فَاسْتَكْبَرُوا اِنْكَارُوا وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ اَوْدُ يَوْقُوا مُجْرِمًا وَلَمَّا بَقَى اَقَلَ چِبَهُمْ وَاقِشِ دُوِبَانِ اَرْرِجُ وَعَزَا قَالُونُ دُوِبَوِي او مُسَى اُدْخُلَنَا رَبَّكَ وِمُوَالَ مُنْدَبَالَ فَرْوَدِگَاهَ فَلَّا بِمَا غَهِدَ عِنْدَكَ آغَشِيكَ وَعَدَيْكَ لِتَاثَرَ لَهِنْ كَشَفْتَ عَنَّ الرِّجَّةَ وَيَكَتَلَ لِكَ ذَمُنَّ تَعَذَابَ لَنُؤْمِنَنَّ لَكَ نَمُنْبَ تَعْبَانِ ایمَانَ رَالُ وَلَنُرْسِلَنَّ أَحْسَابَكُمَا كَتَاثَرَ بَنِي إِسْرَائِيلِ فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الرِّجَّةَ پس کل چنگا در کردوینا ارشدا قصاب لا عجل هم بالغو ترغ فکسا و محین تائم پور چدو یکوی در سیدون کیو ازا هم یان قصون نناگانا در با فلا وعدا ما تکر چکم حساب مخدی هم لنکو نموسیٰ علیہ السلام سرکل وعدا اغب ما تکا نو اللہ تعالیٰ فرمائی فانتقمنا منهم اخیر کی مجھے انتقام با حسطا اخیر کی مجھے سوا حسطا او چکل خدای پر انتقام حسطورا شن بیادت دائم و فانتقمنا منه الله تعالى بس بيعمل لي انتقام واسطة شي خنا تاس دا درامي كوي زعما بيغم بسرا تاس مسخري كوي زعما بيغم بسرا نو فانتقمنا منهم من انتقام نو دا بين ذا شينا سر سنور بارا بكس ادا بين ذا شو نتو شو صورة نما نو واقص اس بل سبق تلاس وادخل يدك اداخل كلا بل فيجي بك بغريوان فلكي تخرج بيضا آراؤج بده پرتیدون کے من غیر سوئن بغیر خروالی یا دوروالینا فی تسر آیات لاشپنو موجزو کی فرغون دا وقو نیر خون دلتا انہم کانو کو من فاسدین یقیناً دویدتوں فاسدین باقیان و فاسدان فلم ما جادهم کل چلال دویتا آیاتنا موجزات مونگا مبصرتاً واضحا و روخانا قالوا اوید هادا سحر مبین ویداس کار جادو دی وجہدو بها وستیقنتا انفسوں نو دا الفاظ دا سکتا جو وستیقنتا انفسوں یقین کر لیو دے موجزات لا ظلم لڑنے پدے مطمئن چدا موجزی دی لڑنے پدے مطمئن چدامو واستيقنتا انفسهم يقين من له دي لتنددوي وجحدوا بيا وانكار كريو دي دينا ظلما وعدوان دو ظلم دو وجه ودو تكبر دو وجه يعني دي
The Zulu Lassa Pati put the Chitamu GDP. In Karu, the Zulu would have a couple of the way. In Karu, فَنْظُرُكُ رَكِ فَكَانَا چِسْرَنْكِ وَخَاقِبَ تُرُ مُفْسِدِينَ انجامِ کاردو مفسدانو وَلَقَدْ آتِنَا يَقِينًا وَالْقِرُمُنْكَ دَاوُدُ وَسُلِمَانْتَا فِلْمَنْ خِلَمْ وَقَالَا دِدْوَارُوِ الْحَمْدُ لِلَّهِ تَعْرِفْتِ آمَانْ لَالَا فَضَّلَنَا غَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِ چِ فَضِلَتِ رَاكْنَرِ فَجِّیرُ پَنْتَكَانُ خُلُبَانِ مُؤْمِنَانُ بَانِ مُؤْمِنَان تَشْ مُؤْمِنَان دِي مُنگو سر پیغمبرانیو مُؤْمِنَان تَشْ مُؤْمِنَان دِي مُنگو سر عالمانیو وَوَرِقَ سُلَيْمَانُ دَاوُدَ نوزدت خود نقض مانا دارا چِ سُلَيْمَان وَارِس شِدَ دَاوُد نَبَاد سُلَيْمَان تَشْ زویو نو هر زویو وارث دی پلان نه بعد حالانکه نبوت کی وراثت نه دی شریعت اسلامی کی نبوت دی کی وراثت نه او شریعت اسلامی کی په حکومت کی هم وراثت دی شریعت اسلامی په نبوت کی هم وراثت نه او بل په حکومت کی هم وراثت نه بلکه نبوت دا اللہ پا خپل فضل ورکے او حکومت پا شریعت کے پا اہلیت ورکی حکومت بس ورکی پا اہلیت ورکی خوچوں کی صورت داو چیزوی دا پلان نباد حکمران شک نشکل دا چوڑا کچھ پا میراس اللہ حکومت آستے حالانکہ داود زان لا مستحق دا حکومتو او سلیمان زان لا مستحق دا حکومتو بلکہ دے مولی گا چید نبی پل جائداد او مال دام دا غوارستان تا میراث نہ ملا لی تا پیغمبر مال تا وارستان نہ ملا لی دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا خیبر کی او دیر اللہ اسمہ کبا تم دیکھیں خیبر کی یو دیر اللہ اسمہ کبا او دا غیر بڑیر کافی ہیں وطنوں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بلا خرچہ دا حکومتی وقتوں نہ خرچہ دا ملمنو خرچہ او دا مسافر و اخراجات دا ٹول دا غزم کی آمدن میں تلو دے دے دوی چاہ کیوں نوچھے کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وفات شو صلی اللہ علیہ وسلم نو حضرت ابو بکر دا حضرت فاطمہ حضرت علی او حضرت عباس را دا نظر دیلی کو ذکر آگے چی دار فاطمہ خاون دی اور فاطمہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لروا اور دارتی عباس ذکر آگے چی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ترو اکایا اکایا نوز نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو وفات نبا داغو دی بیانی جوان دائی وی دوال دو دیتا سجوان دیو دی بیانی داغی اول نوری جوان دائی وی حضرت فاطمہ او دا اکائے مسلمان جوندے حضرت عباس نو سکل دا مڑی خضبی یو یوروی بلی اکار نو خضتا یا خضتا یا ویو قضیات اتما آگئی دا ملاری دی او نیمت طول جائداد دا لور تا ملاوی گی او دا دیدوارا نباد چی سشے باقی پاتیشن آغا آکا تا گرش کاکا نی یا دا آکا زوی تا گرش او کاکا بی تو دا آکا زوی گا محروم بی آ محجوب بی لکا چی آکا لارا گر کا اوٹتے لکا چی آکا آپ قریب دے او دا آکا زوی آ بعید دے دا کاز کې دا اس کې په یو رابطه ده او هر چې اکان دا اس کې رابطه نشته ایا نمبر دې زه نو شریعت اسلامي کې په اکثر امور کې قریبی وارث دا حصہ ملاویږي بعید وارث چې ملي وارث هغه محدود شي کله قریبی وارث دې بیا هغه ملاویږي خو چې دې موجود نه بس بلاره کوم باندې دې دا کې څوک بس لګټه پاتې نو ته بس ورته باندې واجو
چې د تنوان دې باندې نو دا مسله چې دا کومه حاضره مسله ده چې بی بی یا بی بیانی نمبر اول یو لور او بل اکا نو اصل مسله دا د اتونش اصل مسله ګورش دا اتونش دا تورې کې چې نه راتلو په پراپټي اتی سی کی نو پدې کې یو ویسا دا شنه ته ملاوي شي سنوري سي دا نور ته ملاوي شي نو سوتر لای پینلو او بقایا درې پاتې شوې نه هغه کا تر شي لکه عصبه دي اصل عصبه انګلیزي کې ورته ریزي ویو ار ای اس ای ڈی یو ای ریزي ویو نو ریزي ویو ته بقایا نه لګي دا په فکس حصہ نه دا څه نه درجه دې څه کې سمي چې درې ما څلور ما شپږ ما ته ما نه سمه نه بس هغه څه پاتې شي هغه هغه تر شي به تورې عصوبت نو دې په دې مسله کې اتمه ملاو شو خدیتا یا خلوتا نیمه ملاو شو لورتا نو اتمه د اتو سوره یو او نیمه د اتو سوره ده سلو سلو رو یو پینزو پینزو یې سیدارې سو پاتې شي درې نه هغه باکا ته راشي اور چې درته لیو اخو د اکا زویر هغه محجوب او هغه خپلې بي دي سره راغله نو دوی راغله حضور علیه الصلاۃ والسلام ته ورته ویل دي حضرت ابو بکر رضی الله تعالی عنه ویل دي نبی پاک صلی الله علیه وسلم غزمکا اخي میراث هم زکر نو بس حضرت ابو بکر درته نو یو حدیث متوي بس دوی ورته نو ریس نه پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ویلا ته فرمایل چې نحن معشر الانبیاء لا نورث ما ترکناه صدقه موږ د پیغمبرانو ډله زمونږ نه زمونږ اولاد یا وارثان میراث نشي وړې زمونږ څومره پراپرټي چې پاتې شي دا بیت المال دی دا چرته دی دا بیت المال دی دا صدقې مسلمانانو لپاره صدقې مسلمانانو څومره تقسیمېږي نه چرته وځي بیت المال ته پبلک افیرس کې بنئ پبلک انټرست کې بنئ څه کې بنئ نور الله تعالی څنګه د انسانانو حقوق محفوظ کړی دي پیغمبر دې صدقه به نکړي نو تا لپاره جایز ده نو تا د کور ولا لپاره جایز ده صحیح کني بیا په ټول خلافونو باندې پیغمبر کو تدل نو خو به لګي بلته نو پاره یې حرام کړه په یوه څنګه اول یو سړي باندې او چې خیرات په ور کوم چاله ورکو پیغمبر علی السلام ته دا اولاد ده نو نو بلاره کې لګي بلته نو مو کا په پیغمبر علی السلام کړو صحیح نو بس شریعت اسلامی شکر حرام کړل دي نمبر اول نمبر دویم او د پیغمبر په کنټرول کې دا څنګه لري دنیا او دا اولاد په سمان دا هیڅ دی نه ای او دا ټول پراپرټي ورته بس ان ته په خپل کاوت لا و چې دا د شی په توری میراث د دوه وارثانو ته نمون تخل کی دا به واپس چرته دي څه خو شریعت کنه دي شوف لا خمسه بك شوي سخه تدين دا چګر شو په میراث بلکې زمونږه میراث چې غر کړه دا میراث ته پاره غر کړه ار یو سره چې منډي وای د اولاد ته کړي وسره دا څه چې موږ درته وایو مولا عمر ته پال بزرګ رحمت الله نن تبلیغ مات بزرګ نه غټه راځي به خبره کوم پر بیان کې نه راځي به خبره کوله وی موږ وی دل کما کړ به ورلش مو ځان باندې یو کړی چې دا اولاد مستقبل جوړو او وی خپل مستقبل ته باغو دا هم مستقبل جوړو حلال او حرام ګورو او ناروا او درو او پرډونه چې دا اولاد مستقبل مې جوړ شي او وی خپل مستقبل ته سره فکر کوي چې سبب بنو په کې کوم سره مستقبل به صالح وي او به خطر شي وورث سليمان داوود وارث سلیمان علیہ السلام داؤد علیہ السلام نہ بعد نبوت او حکومت دوار یعنی خدای ولا عمر نبوت ورکه لکه بدلا او نور ته حکومت ورکه ارزوی نه وړاندې دا تور کې چې داؤد او سلیمان نه وړاندې نبوت او حکومت دوار خدای دی یو کس په نه جمع کړ نبی بجداو حاکم بجداو نبی بجداو حاکم بجداو خو حاکم په سبجیکټ نبی کا حاکم بس شه نبی تا با سبجکت دا قطابه دو یعنی دا حاکم با حاکم و پا عوامو خو پا حاکم بانه با حاکم سکو نبی
نہ جب سکول نہ نے بیٹھو لا رسول پیغمبر تو پیغمبر پر ڈائریکٹ حاکم نو صحیح شیعہ گانو انت نے فکر غسل ولایت فقیہ ورتا ایو تصوی ولایت فقیہ صحیح نو داغی اس پر ایگزامپل الیکٹرک بھی تو صحیح او اپن روڈ بن رہا ہے ایران کیسے کر رہا ہے پاپولر ووٹ باندھ رہا جی پولیٹیکل پاور کو آگے سر وہاں جی پولیٹیکل پاور لے گئی سبجیکٹ ٹو آیت اللہ خامنہ آئی سپریم لیڈر وہ سپریم لیڈر کا اپروول کا محتاج ہے صحیح اگر اگر سوچ دے قوت اگر چلتا نہ تھی یعنی پبلک قوت دا اکبر گئی تھے امپلیمنٹ کا خود سے امپلیمنٹ کا شیخ حضرت کا بابا تھا تو سو گئی سے امپلیمنٹ کا سے ولایت فقیہ او ډېر کیس سره دی او سي د شيګانو کې وکړ دی دی منطق او فلسفه ډېر مضبوط وي دی لاجیک او فلسفه دومره مضبوط وي د دې وجه زموږ اکثر علما هغه د منطق لستو لپاره د ایران مدرسې دي فلسفه لپاره د ایران مدرسې دي اول او نمبر دوی موږ په خپلو مدارسو کې د منطق او د فلسفې څومره کتابونه چې وګڼو هغه ټول ایران ته دي د ایران علما او دغه یو ډېر مشهور کتاب دی صحیح اگر کا منگو تعظیم سوئے بند تعظیم منطق کے لیے مشہور کتاب دے صحیح ناقد دے یہ ذکر دے اور عالم سے تقوا کے شبے دے تو سوروں کی تم سرائے کے اگر تم کو فاضل عبداللہ یزدی ہو سوئے بند فاضل عبداللہ یزدی تم کو استاد سے ہوں تو تعظیم دے اگر تم افغانستان ہوں تو استاد اس کو استاد بنا دے رہے ہیں نو دلغمان خوف دی منطق پر سوابان زبردست ہو صحیح ناغه په تاسو ته د منطق دا ګوتای کې سجاول کړم او هغه دا چې مې نو په منطق باندې چې بس تر کې ګورته پټې کړې وي اے فاضل عبد الله الیزدی رحمه الله دا خبره په دې ده هغه دومره بیا قوت صحیح او یو بل کتاب دې هغه هرات یو عالم ناغه لري هغه په دې درس کې مشهور دي هغه دا اغنم دا عالم نم تے مرزائی دھیروی مرزائی دھیروی دھیروی مانا حیراتی نم مرزائی دھیروی دا اغنم کتاب لیم دا کتاب نم مرزائی دھی صحیح نمو گا چلا عالم نتا پوس کو ان کو مرزائی دھی ہوئے کم زائی دھی بھائی لیو نکا گوئے چی مرزائی دھی منو بھائی ان کو دے بھائی بس نکلی دے بھائی بدلیل نکلی تلا طریقہ نور دیو استدلال یا منطقی استدلال نکلی وورث سليمان داوود امیر سرهول سليمان علیہ السلام داوود داوود نام قوت او حکومت وقال بی یا ایو الناس وی خلق کل نام تعلیم را کیسے دے منت کتے د خبر د مارغان نو سليمان علیہ السلام هغه بتا سنا کوي داوود علیہ السلام بناستو مرغه به چهار کو مرغه به دا مرغه نه نعم الله داوي وأوتينا من كل شيء لرا كيشي ديونتا هر ضروري شيء إن هذا يتيلم دا لهو الفضل المبين دا دير لوي فضل ولو يمير باني دا وخشر لسليمان أجمع كريش سليمان تا جنود لشكر داب من الجن دا جنات والإنس دا انسانان والتيري دا ماتانو جنات انسانان مرغان مداغی پلاتون نمبر ون کی دور دور کسان دو جنات دور کسان دو انسانان دور مرغان پلاتون نمبر ٹو کی دا او بے بے نامی والد دے چکم مرغان مداغوڑا مرغان دا مینا دا شاہین لفلانے لفلانے دا پتی گروپ چی لفلانے فلانے فلانے دا پتی گروپ چی فلانے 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 وَقُشِرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودُ جَمَقْرِشُ سُلَيْمَانَ دَا جُنُودُ وَسْكَرْ دَا دَا مِتْرُوبس جُنُود مانا سن لشکر مِنَ الْجِنِّ دَ جِنَّاتُ وَلِنْسِ انسانانو وَدْدَيْرِ دَ مَرْغَانُ فَهُمْ يُوزَفُونَ دوی تقسیمونش جماعتون کے خطا تر دے بورے اذا اتاو خدا وادن نملے چکل دوی توڑ بالا دا اغم میں بود وادی بالے
قالت نملة النقم يوم يوم ماذا بيجي نملة ما أنا ماذا نذكرني وا أو بإنسكس كي هذا الدولي كا شيء بإنسكس كي رواج تكوين ده تكين نهي إنسكس كي مسيري جاي تكوين من كم زمان بخيال ده بطرف تروا فرانس تقوى غير وقت ده صحيح شو نبار بارتي كي وقت ده اشتراكي بارتي ده كمدرس بارتي نعم خبر أغير بكي أبرامري وقت صحيح أدل تك مجدن دراني ويار كاردار Speaker of the government, no, the president of the government. Hatta ibato, hatta ibato, halawa bin namli, qalat namlat, zamukala Pakistan, ki zda salah wazir azam ashwa. Sahih, nama ma al-dasif kwa yobayan ki mila tifo uvela, ma yamun na usi la hasharatu al-adhu. لطيفة ولا كذي؟ كم ذا؟ حتى باتوا على واد النمل تردي بوري باتوا شكلت إيرال على واد النمل دعامي بوك وادي قالت نملة نيومي جوية أيها النمل ويومي قوتلوا مساكنكم داخل شلتا سو مساکنتكم اسفوق نخبرتا مساکن مانا سوڑو لام بمسکن جمع خبرو غارو لا يخدمن لكم چی میدن کی بس میدن بول بھائی خبرو لانے لا يخدمن لكم چی میدن کی تاسو دا سلیمان و جنودو لشکر داغو وهم لا يشکرون وهم لا يشکرون احالاک بھی نکوئی جی بیدا احساس نشتا بیدا نوز دو دے دو مالے کو رشی شدہ دیر ظالمان خلق دے دا مخلوق دا مرور اور دے دا احساس نشتے دا ہونے دا ہونے صحیح یو خبر دا ادوے مدا شدوی توپتا نہیں بے خبرائی کے بتا سن رشی صحیح نوز سلیمان علیہ السلام دا خبر ہوا و تراؤڑا دا ہوا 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 نوچو وائی ہوئی دا ویر دینا لیک ایکسپلینیشن کار کرو حدیق بین نسکو جواب تلوی دے کرو سلیمان علیہ السلام پر فلائٹ میں روان نو فلائٹ ایمرجنسی لینڈنگ ہو گیا میزائل میں کنو لگے دے بس دیر ہر رنگ سے ویتے نے لگ نو بے پرسے دارا ہو گاڑے نو کوئی نے راو دستا سلیمان علیہ السلام ورتے تانو دا پر خدق ہے میرے سکر چلا احتمن لکم سلیمان و جنود سلیمان و دا غلش کرے و میدن کی ویتے دے بارے نبی لیے کہتے اللہ پیغمبر ہے یہ بھی لیے میں چلا اللہ پیغمبر ہے اللہ پیغمبر تو خدای مخلوق سر چکا ظلم کئی یا دا غفالا ورس دا ظلم کولش نوی دا دیوری بھی لا احتمنکم سلیمان و جنودو ویجی ماور پسیوری چو هم لا یشعرون دیتا احساس نستے تاز دی جائی کی رہی بے خبرائی کی بتا سن دشے صحیح نو دا سکتا زبردست اسی کوین وقو اکر مندہ نزی وجہ اللہ تعالی فتبہ سمز آئے کان سلیمان علیہ السلام سمائلنگ ہو کو حتی تکلین آواز ہو کو یہ خبر سرے سمائلنگ ہو کو یعنی ویش کن دن کہا کو رگڑی رہ جاتے ہیں زہر دلی تبسم دل کہا کہا ہے کو میزت فتبسم زائکن سلیمان علیہ السلام مسکاو کا خندیدن کے من قولیا پا خبر دے وقالا وی رب او رب زما اوزینی وی مات توفیق راکی ان اشکر نعمتک چیز شکر ادا کم دا نعمستا اللہ تی آغا نعمت ان انتا لیا چیتا انعام کردی ما بانی و قلا والدی ازم آپ والدین و بانی ادا چی عمل کم صالح ترزاو چیستا خوشوی و ادھنی داخل کما پر احمد پر فی عبادک الصالحین پر بندگانو پر نیکانو بندگانو کی وتفقد الطير اذ تفتيش قد مرغان سليمان عليه السلام شكل سفر باندې روانې نو نو دې سفر نو مېسک به روان شو چې کې کو چې څوک شتا او څوک نشتا نو وتفقد الطير د مرغانو په لای نه روان شو چې کوم تر شتا او شتا مې نشتا او شتا مرغې شتا او شتا شاهین شتا او شتا باغ شتا صحیح وتفقد الطير اد تلاش او تفتش کو د مارغان
فقال وی مالیا وی سشوی دیما بانے لا ارل حد حدا چز نمینم حد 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 کنے مونگی مولا چرگا بس دقا مولا چرگا کنے شکر دمرا خوالے بے دا سخاب دنی تیزی لگا دا انسان گندگی سوئی خدای چی والا کم شیرہ چی خدای رنگ خیستور کرے صحیح نوزگدا دورا خیستور پر رنگ بے پالی اور وہ علاقہ کر رہے لہذا بھی والا دمرا سخاور کرے جزا سر گردو میں رشی دلتے بھول ہو دو دیجی صحیح دلتا کہ یو بسے دپیشون یو بناور دے سکام کر سمرا خیستا دے سکام کر دے او سکام دو برا او اس سپیل کے دکھا کر دیا گیا زانہ بس سرمت دے رہے اللہ اکبر اس خدا نے دومرا خیستا پیدا کرے دی چی یہ اس کنگ بچا بس سارا جنوں میں کھولے تو میں کور کی پانے دا سے سخاب بھونی کی جی اوف او وقت دا سے خندر شیر ہے چی کہ سوکی نبی جلی او ورمانی ورمان نگی صحیح کرانی سمیں سکا خیستا رہ گئے صحیح نا آقا سپری ہوگی دا موتیاد دا سی بھی کہا کہا سپرنکلر پشا او دا آقا موتیاد یو سکاس کی جو سریبان ہو لگے دا پورا ہو یو میاش حقا لام یو آقا بھونی نیدی اللہ اکبر کم دائی جی احمد شپیل ملک کا غیل مانتا ہے میرے پٹا باروش کی گیا بادا پر آلی دکھیں میں وقت علمت کا اوہ ناو آتا ہوتا ناو سترگی بستر آس کم کم دا حد سپرے میں کم کری نہیں رہ کرے نجدی اور اگلے جانا با بیلی دی اگر چوہ ہمیشی آج چوہ ہمیشی بیا سپرے کری خدا ایسا جی بانی زم جو رب کرے اس دا آغا سکان کو سمرے لے پائی اللہ تمہاری حیوانات والے تو معلوم ہے کہ دین تر دنیا نے نام سے کچھ نہیں وتفقد الطير اذ تفتيش و تلاش کو الطير تمرغان فقال بي و ماليا سني مالا لا ار الهدهد جزن من مودود ابي قد هدت و امر لي کہ وہ ہو سو ہو ماليا لا ار الهدهد ام كان من الغائبين او كذا دے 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 غائبان یعنی مانا دا چیز ماستر گی نمی نی کستا نا اے را دے نو اس کو وے نو خوچا بے نا جس طرح ناس دے ہو دے شیر شاہ ہوت ہوت دے اوہی دا پنی کہتن کے راہ شیر شاہ تا تو ہی دا ہوت ہوت دے اوہ نو سلیمان اطراد و سلام فالا وز کمارغان ہوں نو اغیم شکایت کو نکو تکا فا ماحول دی ماحول ورد تقوی والا بیداو صحیح دار انسان احمد بلک پر اوی شیخ شاہو خوالتا گوڑا مارغان ام نوی چی نندیشتا اوی شکایت نکو چی نندیشتا خو سلیمان اسلام بخبر چی دا ہاں جواب پاس جو رانا ری ناٹو میٹ کنی باجو مشو چی نیشتا نو سلیمان اسلام سلام ڈیکلیریشن جائی دا چی دا بیجارت سنگا غیر آدر شو ملا صاحب ڈکلریشن جاری کر لیکن میں بموں کے ہوشیار کو ادی اندر باڑی باندھ سرکار کا کہہ رہا ہے کہ اسی بندہ جگہ نہیں صحیح ہے کہ ادا مولا کر کے پارا ڈکلریشن اندر باندھ گئے اب پینلٹی مخ کی نہ مانا کہ ڈکلریشن سخت ہے لو عذبنه عذابا شديدا وَيَقِينًا غَصَابُ وَرْكُمْ دَلَا غَصَابُ سَخْتُ اَوْ لَعَزْبَحَنَّوْ يَا بَصَبْحَكُمْ دِي اَوْ لَيَاتِيَنِّي يَا بَرَاتَرْ كَيْمَاتَ بِسُلْطَانِ مُبِينَ فَيَوْمَا قُولُ وَجَبَانِ وہ واضح دلیل بانے مانا ما قول وجا نُلَقُ عَزْبَنَّوْ عَذَابًا شَدِيدًا سخت عذاب کو اور کم یعنی پینک دی اَوْ لَعَزْبَحَنَّهُ يَا بِمْرَوْمْ پانسی دو نو ڈیپینڈ گئی کہ جرم سو رہے یا ادھر کم انداز سر رہے تو وہ نہیں میرا گلے بس دل کو دشیرو بیا وہ پینل ٹی وی یا بس بھی یا پینل ٹی وی تو وہ نہیں میرا گلے زنور خلق گیر دی نو بیا وہ ہینگ گولی یا با یا معقول ادھر پیش کہیں نو پتہ ہو لگے گا کہ سبق نہ غیر حضری بغیر دے معقول ادھر نہ رہے سنگین جرم دے سیدہ جی بھائی دستانگین کرو چھے بلماؤں گا یارا سر ملمانوں
اللهم ربنا رحمنا بالقرآن وعلمنا ما نسينا وعلمنا من ما جهلنا وسمعنا وطوعنا عن الليل وعن النهار اللهم خير من حافظ